چې به د وران ګلشنه باد چې سوکالي به راځي ټوکې خو نه دي چې زه نه مرم اوس پرلي به راځي چې به د وران ګلشنه باد چې سوکالي به راځي ټوکې خو نه دي چې زه نه مرم اوس پرلي به راځي د خدای نه غواړي د پیر مولا نه تمه ساتي دغه جولۍ به درته ښایم چې خالي به راځي د خدای نه غواړي د پیر مولا نه تمه ساتي دغه جولۍ به درته ښایم چې خالي به راځي امن به نه وي خو زمونږ ورته جذبې ځوانې دي څو ورځې پس دی او که بیا دی خو راځي به راځي ډېر ښه دی یار امن به نه وي خو زمونږ ورته جذبې ځوانې دي څه مو د پس دی او که بیا دی خو راځي به راځي اوس که نران یې نو دا کټې مور له یو سی که نه اوس که نران یې نو دا کټې مور له یو سی که نه هغې خو سم چاته وي چې وختي به راځي اوس که نران یې نو دا کټې مور له یو سی که نه هغې خو سم چاته وي چې وختي به راځي په قبر مې مات شوي دي بنګړي د مرګ نه پس په کټ مې خلک وشیندل غمي د مرګ نه پس ګلابي پاڼې پاڼې د پنجرې نه را بهر کو ما ویلې مبارک شي ازادي د مرګ نه پس ور نه بندوي ټوله شپه د کور تمبو ته ګوري ابۍ لیونی شوي دي د زوی د مرګ نه پس تپوس مې ترې نه وکړو چې دا رنګ دی ولې زیړ دی سلګو کې راته وویل د لالي د مرګ نه پس زما په مرګ به ګوره هر سړي کې عقل راشي اکثر خلک مني دلته غلطي د مرګ نه پس چې نه راتله منظره جنازې ته زما راغله زمونږ باندې اکثر راځي خادي د مرګ نه پس منظر صاحب دا هم وایي که نه چې راجا داهر را باندې پیژنې خوشحال پټوي لکه تعلیم هم راکوي او ما جاهل هم ساتي راجا داهر را باندې پیژنې خوشحال پټوي لکه تعلیم هم راکوي او ما جاهل هم ساتي او منظر صاحب دا وایي چې زما پیسود د خپلې سرې باچاخانې شوی دی د زندګۍ د میکدې د جام سرور دی جانان دومره لازم د مینه څومره چې ضرور دی جانان د زندګۍ د میکدې د جام سرور دی جانان دومره لازم د مینه څومره چې ضرور دی جانان نو ستاسو نه خدای خبر چې تاسو ورته څنګه ګورئ زمونږ په چم کې خو په سترګو مشهور دی جانان ستاسو نه خدای خبر چې تاسو ورته څنګه ګورئ زمونږ په چم کې خو په سترګو مشهور دی جانان چې رقیب پرېږدي دومره غټ ازمیښت پې هم مه کوه چې رقیب پرېږدي دومره غټ ازمیښت پې هم مه کوه پته یې لګي بې حیا نه دی مجبور دی جانان او هغه په خپله داسې جوړ دی هغه داسې نه دی چې ورته ګورې ته به وایې چې مغرور دی جانان او کله یې نور نه ساتي کله یې باران نه ساتي د زړونو خان دی خو د خپلو سن مزدور دی جانان منظره موږ ته که شپېته کاله پس هم میلاو شي موږ به په پټو سترګو وایو چې منظور دی جانان او منظر صاحب دا هم وایي که نه چې دعا کوه چې سره جنډه په مارګله ولګي بجلي به ستا وي پېښور کې به بټن لګوي دعا کوه چې سره جنډه په مارګله ولګي بجلي به ستا وي پېښور کې به بټن لګوي قلم په توپ او لوسې په ټوپک پویو خلک بې شرمه دي په مخ د سپي سرمن لګوي قلم په توپ او لوسې په ټوپک سموم خلق بې شرمه دي په مخ د سپي سرمن لګوي منظر نیم پاتې دی که نه دی خو د وخت خټلره سر به په دو کې ږدي خو تا به په جرمن لګوي سر به په دو کې ږدي خو تا به په جرمن لګوي